یو ځل حضرت ابوبکر صدیق او حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما یو بل سره باس وک. په باس شو دوستانو کې باس راځي. ابوبکر صدیق د خولې نه لږه تیزه خبره ووته، په هغې حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لږ خپه شو. عمر صاحب جذباتی مو لږ په صحابه کې، عمر صاحب خپه شو. ابو بکر صدیق پوه شو چې دا عمر خو ما خپه که، نو وی الکه ما نه زیاتې وشو ما معاف کا. عمر غصه ووی نه، روان شو ته عمر فاروق حضرت ابو بکر مور پسې شو. الکه ما غلطی وکړه زیاتې مې وکړو، هغه وی نه بس روان شو کور ته لاړ. حضرت عمر ابو بکر صدیق مور پسې کور ته لاړ چې ما معاف کا، ما نه غلطی وشو زیاتې وشوا. ګوره د شریعت قانون دا چې یو سړی نه زیاتی وشي او غلطي وشي، فورا دې د بل ملګري نه معافي وغواړي، ما معاف کړه. دا آسان علاج دی. بل ملګري لم پکار دی چې معافي ته وغواړي، نو چې هغه معاف کړي. لیکن عمر صاحب جوش کې و، جذباتي و، غصه و. اته روان دی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورپسې دی. عمر صاحب کور ته ننوت، دیم ور ننوتېده، نو عمر ورته دروازه بنده کړه. نو دی خپه را روان شو، دا لنګ یو طرف یې اوچت کړی او بل په ځمکه راښکې شو، مسجد نبوي ته راننوت. عمر صاحب چې کور ته ورسېد او لږ په قلار شو، هم ستومانه و چې دا مې څه غلطي وکړه. حضرت ابوبکر صدیق خو یو مشر دی، په صحابو کې د حضور پاک لومبی صحابي دی. که غلطي وکړه او تیزي وکړه خو معافي غوښته، وګوره ما معاف نه کړه. بیا را پسې کور ته راغی، نو ما دروازه وته بنده کړه، دا مې څه غلطي وکړه. نو ستومانه شو راووت جومات ته، اوس دواړه راغلل. ابوبکر صدیق مخکې دی، عمر ورپسې دی. حضور پاک حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه لیده، نو پوه شو وی دې سړی چا سره شور کړی دی. اندازه دا ده چې څه جنگ جګړه و، سوچ شور یې کړی دی. دې کې حضرت عمر صاحب راورسېد. حضرت ابوبکر صدیق ته وی، ابوبکر ولې؟ وی عمر سره رانه زیاتې وشو، تیزی رانه وشوه. او بیا عمر صاحب رانه معافي مې ترې غوښته، دی رانه لاړ او بیا راته دروازه بنده کړه. قسم دی حضور پاک په حضرت عمر فاروق رضی الله عنه غصه شو او وی هل تارکو لی صاحبی، هل تارکو لی صاحبی، زما مرگری با پریده؟ ابو بکر یادی، زما مرگری دی حضرت ابو بکر صدیق دی با پریده؟ ابو بکر صدیق وی ما خفشم چیسے نه حضور پاک حضرت عمر سے ابتتیده ہونا وی وی ما و تب بار بارو چا اللہ رسول زیادتی ما کرده دی، ما نغلتی شوید. او حضور پاک بیا بیا وی هل تارکو لی صاحبی، مرگری با میں پریده؟ او بیا سوی رسول الله مبارک وی کم وقت که چه مال الله پیغمبری را کلا. نو ابو بکر وی صدق تر اشتیا دی و تاسو ټولو وی کذب تر دروغ دی وی. دا اغا صحابی دی. اول نمبر چه ما وی مال الله نبوت را که، تاسو ټولو وی کذب تر دروغ دی وی، ابو بکر وی صدق تر اشتیا دی وی. و رسوم را حضور پاک حضرت عمر سون الوی صحابی دی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مبشر بالجنت، یو زلنا سو زل دا جنت زیر دی. حضرت عمر فاروق تیخ پل وزیر ویلے دی، پل وزیر. حضور پاک مبارک یو زل جماعت ترانن ودخی طرف توسر حضرت ابوبکر صدیق دی، گس طرف تا حضرت عمر فاروق دی رضی اللہ تعالی عنہما. یو دخی لاستونی و ابوبکر عمر دا گس لاستنا، او صحابو تا مخامخ ادرے دا وی ها کزا نبعثو یوم القیامت، وی قیامت پر زمان قبرون دا سی پاسو، دا سی پاسو. سمرا نزدی مرگری، لیکن بی ابو بکر لفضیلت ورک پا عمر. نو چه کم صحابه بلوم بی مسلمانان شویو، ابا پیغمبر علیہ السلام تا دیر درانو. نو یو پاگی که حضرت عمار ابن یاسر دی، بیا دی دی اسلام دا پارا دا خاندان چه کمی قربانه ورکر دی، دا پلار یاسر دا اسلام دا پارا شید شد، مکه کافرانو پا والو تکولو غریب شید کم. او دا نمور بی بی سومیه چی دا غی خود تپوس مکاوا چی اغا پا سمر دردمنده ابو جهل پا مکه که شیده کرده.
او دته پیغمبر علیه السلام حضرت عمار ته د جنت خوشخبری ورکړی دی. او دی ورته ویلی ویح عمار، یو وخت جومات جوړېده نو خلکو به یو خښته اوچتوله، عمار به دوه خښته اوچتولې. نو چې رسول الله مبارک ورته وکتل ویح عمار تقتله الفئة الباغية، تا به داسې ډله وجني چې هغه به د بادشاه د حکم نه باغي ډله وي. نو دی دا هغه زمانه کې چې کمو خلکو د حضرت عثمان صاحب رضی الله عنه په حق کې بغاوت کړی، باغیانو منافقینو بعضې باغیانو او بعضې پکې یهودیانو د هغوی ملګري وو، نو په یوه لویه جګړه کې د هغوی د لاسه دی بیا شهید شوی دی. هغه عمار ابن یاسر د رسول الله مبارک یو حدیث نقل کوي په کتاب الایمان کې، هو امام بخاری رحمت الله علیه دا حدیث موقوف راوړی دی، د عمار قول راوړی دی، لیکن په بعضې کتابونو کې دا مرفوع دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی. حضور پاک فرمایي ثلاث درې سیزونه دي، من جمعهن، چې دا درې واړه چاره جمع کړل، ځان کې درې واړه چا جمع کړل، فقط جمع الایمان، د ایمان ځان کې را جمع کړو، چې دا درې سیزونه په چا کې موجود دي بس دا کامل مسلمان. دا درې سیزونه چې د چا په سینه کې پراته دي، د سینې په صندوق کې جمع پراته دي، د ده د سینې په قالب او په صندوق کې ایمان پروت دی. یو په هغه درېو کې څه دی؟ الانصاف من نفسک. علما ګڼ مانې کوي الانصاف فی نفسک، دې وړه کې سوچ وکا، الانصاف ناش من نفسک، الانصاف مع نفسک، ډېرې مانې یې دي. خو د طالبانو خبرې مونږ هغوی ته کوو، یو ورځ سبق یې په دې یو ټکي کې، خو تاسو ته احسان غوندې ویم، ځان سره سوچ وکا، ځان سره انصاف وکا مسلمانه، چې سبا در سره الله د قیامت په میدان کې حساب کوي، اوس نه ځان سره حساب وکا. که ځان سره دې اوس حساب وکا، د قیامت دروازې د هغه حساب نه به بچ شي. او که ځان دې اوس په دوکه کې واچو، ځان سره دې حساب ونه کا، د قیامت پر ورځ د خدای حساب بیا ډېر ګران دی. لکه دې پاکستان کې ډېر خلک نن سبا دا کرپشنونه کوي، او دا نیب ورپسې نښتې دي رانیسي، د اینټي کرپشن ورپسې نښتې دي رانیسي، دا نور ادارې ورپسې نښتې دي، دا چې کم زمونږ دا نیوکې ادارې دي، دا غله چې رانیسي رانیسي. نو که دې خلکو مخکې نه په دې په زړه کې ځان سره انصاف کړی وي چې زه به غلا نه کوم، زه به ډاکه نه کوم، زه به د پاکستان خزانه نه وم، زه به لوټ نه کوم، نن به دې نه بچو. یو سړی غلا کوي، غلا او په غلا کې ګیر شو، نو که ده د وخت نه سوچ کړی وي چې غلا نه کوم ولې ګیر بشم، غلا نه کوم ولې څوک به مې ونیسي رسوا بشم، غلا نه کوم ولې جیل ته به لاړ شم، غلا نه کوم ولې دنیا کې به بیزته شم، نو دې به بیا د بیزته او د غلا نه به بچي. نو دقه رنګ یې که مونږ په دې زړه کې سوچ وکړو، ځان سره مو خپله انصاف وکړو، ځان سره خپل انصاف وکړو چې د خدای خلاف نه کوم، دنیا کې به مې مړه ونیسي، آخر کې به مې مړه ونیسي، د خدای دشمني نه کوم قبر شته، د خدای دشمني نه کوم آخرت شته، د خدای دشمني نه کوم آخرت کې بیا به یوازې نم اتلش سل زره قامه کې به شرمېږم، بس دې به ټیک روانې. او که دلته کې ځان سره انصاف ونه کړو، قبر کې به هم شرمېږي، زنکدن کې به وال ټکول خورای کې هم شرمېږي، د قیامت په میدان کې به هم شرمېږي، او دوزخ کې به هم شرمېږي، او د خپل ښکلي محبوب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په مخ کې به هم رسوا او شرمېږي، به ځان سره به انصاف کوي.